السلام علیکم ورحمت الله. قدرمنیدونکو د دومره خلک د څه دپاره راټول شوي ولې راټول شوي ولې موږ دلته راغلی یو دلته د وطن د آبادۍ دپاره کار شوی دلته زموږ د هېوادوالو دپاره سرمایه‌ګذاري شوي دي چې دا چې زه ولې راغلی یم تاسې به وګورئ چې په دې صف کې دغه سر نه شروع کوم چې زما بېوزله یتیمان په دې کتار کې ولاړ دي. الحمدلله په خوست ولایت کې تاسې به ګورئ چې ودان میټایي پلورنځي یو ښه نوم لري او ډیره خوندوره کلچې موټایي او دغه شیان نه تنها په خوست کې بلکې تر کابله پورې هم نوم شته دی. الله دې ته ډېر په دې کار کې برکت واچوي چې د وطن دپاره یې هغه څه تیار کړي دي چې د ولسونو په زړه کې ځای پیدا کړی دی. لیدونکو او دغه بېوزله به هم موټایي تقسیمیږي او هم به د دغې پرانیسته کېږي. ماشاءالله ډېر او ښایسته سټور جوړ کړی دی. دا زموږ د هېوادوالو دپاره ده، دا زموږ د خوستوالو دپاره ده، تر څو هغه څه چې زموږ او تاسې زړه مني دلته پیدا کېږي، دلته پیدا کولی شو. راځئ د دغه پټۍ هم پرې کېږي او هغې تر څنګ به موږ خپلو بیچاره ولس سره همکاري هم کوو. هغه کار چې په صدقه باندې شروع شي، هغه کار چې اول حق پکې یتیم بېوزله ته ورکړلی شي، هغې کې خدای پاک برکت اچوي. هر څوک چې په خپله برخه کې همکاري وکړي د خپل ولس سره انشاءالله زموږ تاسې دغه د بېوزلو هغه هیلې به هم پوره شوي او موږ تاسې په کار کې به برکت هم وي. راځئ پټۍ پرې کول اخر. الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف رسوله وخاتم انبیائه وعلى آله واصحابه اجمعین الطیبین الطاهرین. یا اله العالمین د کیما سره په چوکړه سبب د کامیابی وګرځوي. ټول خص په صدقه خدای پاک سبب د کامیابی د نګبختۍ وګرځوي. پروردګار امي په وطن مون رحم وکړي، تا کای نصیب کړي، دا وطن څومره مسره په خدای پاک سبب د کامیابی نجات وګرځوي. ټول خص د پرای د کامیابی وګرځوي. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. وطن پکړو دمو پیمان سل جوړاوې د جهان، وطن پکړو دمو پیمان سل جوړاوې د جهان. جانان جانان افغانستان، جانان جانان افغانستان، جانان جانان افغانستان. ساری نشت دشکولا غرونا راغونه زیبا. قدرمنیدونکو بهترین خبره دغه ده چې په هر کاروبار کې لومړی صدقه وشي، په بېوزلو وویشل شي، هغې کار کې الله پاک برکت اچوي. نو الحمدلله موږ له دغه صدقې نه شروع کوو. مهرباني. جان سل جوړاوې د جهان، غږ کې هر کاڼی مرجان سل جوړاوې د جهان. راشم تا موټۍ خوړلې کله دا واخله. قدرمنیدونکو تاسې دا وګورئ چې نه چاپړه کې لري. جانان افغانستان، جانان جانان افغانستان. وطن پکړو دمو پیمان سل جوړاوې د جهان، وطن پکړو دمو پیمان سل جوړاوې د. قدرمنیدونکو ماشاءالله په خوست کې ودان صاحب ډېر ښکلي سوپر مارکېټ جوړ کړی دی. بیکري هر څه دلته شتون لري. الله دې هر چا ته توفیق ورکړي چې په خپل وطن کې سرمایه‌ګذاري وکړي او د خپل وطن چې موږ تاسې په خپله جوړ نه کړو دا هېڅوک موږ تاسې نه جوړوي. د وطن موږ تاسې ځان ته په خپله ښایسته کوو، هېڅوک هم راته نه ښایسته کوي. ودان صاحب د کور ودان وي، دغه کوم سوپر مارکېټ جوړ کړی دا د ودان صاحب نه بلکې د ټول افغانستان د ټول خوست ده. دلته به هر سړی راځي له دغه ځای نه به یو څه اخلي، یا بېوزلو ته یا د کور دپاره ورکوي. بې کور یې ودان. ودان صاحب سرمایه‌ګذاري دې وکړله، څومره ښه شولې. اول خو زه تاسې ټیم ته خاص کر ته ښه راغلاست یم. خدای مو وکړه. د الله نه ډېره زه یم چې خپل وطن کې مو وکړله، وطن کې مو وکړه او بل د یو غریب سره خپل واس مطابق کومک وکړم. زمونږ چې کار د کاروبار نقشه و ډېر خفه وم چې مونږ به د مرسته پاتې شي. خو شکر الله بېرته بیا توفیق راکړو. الحمدلله.
قدرمنو لیدونکو ودان صاحب رښتیا هم د خیر په کارونو کې تل برخه اخیستې ده. هر وخت یې د اړمنو هیوادوالو سره خپل ځان نه مرستې کړي دي. کور یې ودان. الله پاک وایي ته کله چې زموږ په بندګانو باندې رحم وکړې زه به تا باندې رحم وکړم. راځئ په خپل کار کې او خپل کاروبار کې هغه بیچاره ولس سره همکاري وکړو. انشاءالله زه مطمئن یم چې موږ به ستاسو په کار کې به الله پاک برکت اچوي. ودان صاحب نه بیا هم ځانګړې مننه کوم چې په خپل وطن کې سرمایه ګذاري کړې ده، د خپل هیوادوالو دفاع یې کړې ده. کور مو ودان خوشحاله اوسئ، سلامت اوسئ. ډېره مننه. لیدونکو واقعا ښایسته ځای دی، تاسې هم راشئ دغه ځای نه لیدنه وکړئ. د اختر دپاره هغه څه چې لازم وي ځان سره له همدغه ځای نه واخلئ او موږ درنه خدای پاماني اخلو. تر بیا ښې چارې ښه وخت درته غواړم. جوړوي د جهان شرف تسپر یې مجنونان سل جوړوي د جهان جانان جانان افغانستان جانان جانان افغانستان جانان جانان افغانستان وطن پکړو دمو پیمان سل جوړوي د جهان وطن پکړو دمو پیمان سل جوړوي د جهان